بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. سینٹر پوائنٹ سراز محمد فہیم اور دا الیکشن کمیشن پرونه فیصله اوسه پورې مختلف داغه انټرپریټیشن یا داغه تشریح روانه ده چې د کسګي دي شي کم ځای کې دغه فیصله مسله جوړول شي پاکستان تحریک انصاف ته پاره او دغه فیصله په بنیاد باندې حکومت سره لایعمل لري. یو خواته دا خبره هم راځي چې دا فیصله یوه نه ده. مطلب دا چې کومه فیصله اول جاری شوې وه هغه بدله وه او بیا هغې نه پس یو بله فیصله هم مخې ته راغله چې هغه بدله وه او دواړو فیصلو کې دننه تضاد هم شامل دی. خو دې وخت کې چې کوم ټولو نه غټ یو چیلنج مخې ته راغلی دی هغه دا دی چې کم حلفنامه جمع کړې شوې وه یا کومه بیان حلفي جمع کړې شوې وه بخښنه غواړم چې کله هم الیکشن کیږي نو امیدوار خپل یو بیان حلفي جمع کوي الیکشن کمیشن سره خپل اساسجات حواله سره او هغه اساسجات حواله سره اوس عمران خان صاحب چې کوم تصدیق کړو چې دا ارسما سره دی دنه بغیر دما ایسوم نشته دی هغه غلطه ثابت شوی دا دو پیری کال 2014 کې هم او کال 2013 کې هم د انتخابات نه اول چې هغوی کم دستاویز جمع کړیو هغه غلط ثابت شوی دی. نن مختلف مشرانو پریس کانفرنس کړی دی خبرې کړې دي او ټولو نه اول دغه فیصلې حواله سره فواد چودھری صاحب میډیا بارا کړی دا. موږ به کوشش کوو چې شروع د فواد چودھری صاحب نو کوو چې فواد چودھری صاحب څه وینا کړې ده دغه الیکشن کمیشن فیصلے حوالے سره. یہ جو پروٹیسٹ ہے جو کل انشاءاللہ بہت بڑا پروٹیسٹ ہونے جا رہا ہے الیکشن کمیشن کو، اس سے ان کو جو ہے وہ پریشانی لاحق ہو گئی، لہٰذا انہوں نے اجلت میں فیصلہ سنایا اور فیصلے بھی دو سنا دیے. ایک فیصلہ جو ہے وہ حوالے کیا گیا میڈیا کو اور تمام لوگوں کو، جس میں آخری لائن یعنی ریفرنس گورنمنٹ کو بھجوائے جانے کا ذکر نہیں تھا. اور وہ ذکر کیوں نہیں تھا؟ وہ ذکر اس لیے نہیں تھا کہ جو 2002 کا پولیٹیکل پارٹیز آرڈر ہے اس کے تحت اس قانون کے تحت یہ کارروائی ہو رہی تھی اور اس قانون کے تحت کوئی اختیار نہیں ہے الیکشن کمیشن کو کہ وہ ریفرنس جو ہے وہ بھیجے حکومت کو. 2017 کے لاء میں یہ پاور موجود ہے، لہٰذا جو وزیر قانون کی خواہش کے اوپر الیکشن کمیشن نے اپنا فیصلہ تبدیل کیا اور پہلے ایک فیصلہ دیا اور اس کے بعد دوسرے فیصلے میں 1.5 لائن ایڈ کر کے انہوں نے وہ اپنی ویب سائٹ کے اوپر چڑھا دیا. دا یو غټ اعتراض د وخت کې فواد چودھری صاحب کوي لګیا دی د فیصلې حواله سره څه کیدی شي په دې به خبره هم کوو. خو دغه فیصله کې چې کوم مختلف اکاؤنټس ډیټیل مخې ته راغلي دي پایبانن کافي تفصیلا خبره هم جنگ کې شایع شوې دی. دغه خبر مطابق که موږ وګورو نو هغه دا وایي چې عمران خان صاحب باندې همدغه مسلسل غلط ډیکلریشن جمع کولو مطلب بیان حلفي جمع کولو د وجه نه نااهله چې کوم دی وخت کې یو یره ده هغه په هغه باندې راغلی ده او هغه نااهله کیدی شي او هغه سره نور ممبران چې کوم د پارټۍ دي هغه هم نااهله کیدی شي چې د هغوی په نوم باندې هم اکاؤنټس دي او د هغې اکاؤنټس نه چې کوم پاکستان تحریک انصاف بطور پارټي دی هغه تینا لاتعلقۍ اظهار کړی دی مطلب زمونږ دا نه دي نو دا د هغوی ذاتي شو او د هغوی ډکلریشن کې هم دغه اکاؤنټس واضحه نه دي. کم اکاؤنټس دي هغې کې دا ویل کېږي چې ټولو نه پهله که موږ د اکاؤنټس خبره وکړو نو هغه د میاں محمود الرشید کم چې د پاکستان تحریک انصاف پنجاب سابقه صدر صوبایي وزیر پاتې شوی دی هغه د هغه په لاهور کې اکاؤنټ کلو شوی او دغه اکاؤنٹ نوم پاکستان تحریک انصاف لاہور ہو. دغه اکاؤنٹ کې 1,61,82,000 روپے راغلی دین اغستې شوي دي وتی دي او دې کې چې کوم راغلي دي هغه 2,03,72,000 روپے دي او دغه اکاؤنٹ سره یو بل شخصیت کم چې هغه وخت کې دغه پارټۍ جنرل سیکرټری میاں محمد فاروق هغه هم دغه اکاؤنٹ کې هغه شراکت دار او د سره کوم وګورو نو اکاؤنٹ چې کوم مسلم کمرشل بینک کې هم کلو شوی دغه اکاؤنٹ او هغه ټایټل چې کوم پی ټی آئی پنجاب او هغه کې هم عمران خان صاحب دستخط کړی دی د هغې مجاز حیثیت په طور باندې. دغه اکاؤنٹ نه 1,40,00,000 روپے وتلی شوي دي 1,51,00,000 هغې کې جمع کړی شوي دي او قومي اسمبلی سپیکر زمونږ د خیبر پختونخوا سابقه سپیکر د قومي اسمبلی سابقه سپیکر اسد کیسر صاحب حبیب بینک پشاور کې چې کوم بینک دی هغې کې اکاؤنٹ کلو کړی دی او محمد اشفاق او محسن ودود هغوی سره
دغه درې واړو به دغه اکاؤنٹ استعمال او د اکاؤنٹ کې ټوټل چې پیسې راغلي دي هغه 8,60,000 دي او دنه وتی چې دي هغه 9,82,000 روپے دي. هغوی سره یو اکاؤنٹ بلمو هغه د بینک اسلامی پېښور کلو شوی او هغه کې سابق خیبر پختونخوا گورنر شاه فرمان صاحب او عمران شهزاد هغوی سره دغه اکاؤنٹ کې هم شراکت دار وو. یو اکاؤنٹ چې کوم وو هغه ټایټل دا هم وو چې پاکستان تحریک انصاف NWFP ولې چې مخکې دغه بجوا اگر نارتھ ویسٹ فرنٹیئر پروونس او NWFP او دا اکاؤنٹ نا 21 لاکھ روپے چکم دی اگر وتی دی او آئے کہ 22,17,000 روپے جمع کڑے شوی دی. یو بل اکاؤنٹ بینک آف خیبر کے دے خدا آگے ڈیٹیلز موجود نری چدا چاکو لوکڑی دی اور کمزے کی دی. سابق گورنر سندھ عمران اسماعیل صاحب حبیب بینک کراچے کے اکاؤنٹ کو لوکڑے ہو اگوی سرا یو MNA نجیب ہارون اور صوبائی اسمبلی ممبر سمر علی خان آگے کے شراکت دارو او اکاؤنٹ کو لوکڑے دا اکاؤنٹ نا 3,94 لاکھ روپے وتری شوی دی 4 کروڑ اور 2,24,000 روپے دے کے جمع کڑے شوی دی اور دا دے چکم ٹائٹل ہو اگا PTI سندھ پنوم باندے او پارٹے چکم یو ممبر دے MPA دے سیما ضیاء زنانہ دا اگوی حبیب بینک کراچے کے مسز روشنا سرا دوانو مشترکہ اکاؤنٹ ہو اور دا اکاؤنٹ چکم ٹائٹل ہو اگا PTI ونگ سندھ چکم ویمن ونگ دے داغے پنوم ہو دا اکاؤنٹ نا ٹوٹل تقریباً دے کے دنہ 10,77,000 روپے جمع کڑے شوی دی. ڈپٹی سپیکر قاسم سوری صاحب سابق ڈپٹی سپیکر داغا طرف نہ ہم دا بینک آف پنجاب کوئٹہ برانچ کے اکاؤنٹ کو لوکڑے شوی اور آغا وقت کے دا بلوچستان صدر ہو داغے اکاؤنٹ کے سید عبدالوہاب اور داؤد خان ہم اور اس طرح شراکت دارو دینا 53 لاکھ روپے وطلی شوی دی اور 55 لاکھ روپے دے کے جمع کڑے شوی دی. انتہائی لگے پیسی دی وہ خبر دادا کہ اگوی خپل دا اکاؤنٹ ظاہر کرنے نہ دے کاغذونو کے دا اکاؤنٹ خکارا شوی نہ دے اور جکر دا اکاؤنٹ نخ کارا کی گی تاسو پٹاوے نو سنگ چے دینا مخ کے ہم یو ڈیسیجن شوی دے چے نواز شریف صاحب ٹک تا پیسے ردی اغسطے ہوا پیسے اغسطے شوے اور دار آغا دا زوین تنخواہ اغسطے شوا زکا آغا نا اہلا شو اور آغا باندے آرٹیکل 62 اور 63 لگے زکا دا پیسے زیادہ نہ میٹر کئی چے لگی دی کڈیری دی ہو آغا پٹی دی زکا پدے باندے اعتراض رات لیشی اور دا معاملہ اس جوڑی گی. دے سرا سرا دے ٹول معاملہ باندے نند PDM مشرانو اجلاس شوی دے اور بھی آگے نپس مولانا فضل الرحمن صاحب میڈیا تا وینا کڑے دا ہوئی ہم دغه د نااهله مخې ته راوړه چې عمران خان صاحب اوس نااهله دی د هغوی چې کومې خبرې وې د هغې یو نچوړ تاسو هم وګورئ. فارن فنڈنگ کیس میں عمران خان کے خلاف اور پاکستان تحریک انصاف کے خلاف فرد جرم آ چکا ہے اور اب اس کے خلاف آئین اور قانون کے مطابق عملی اقدامات کہ کیا سزا بنتی ہے اس مرحلے میں معاملہ اب داخل ہو چکا ہے. بڑی صراحت کے ساتھ اب وہ صادق اور امین نہیں رہے بلکہ کذاب اور خائن بن چکے ہیں. اس نے اسرائیل سے بھی مدد لی ہے, اس نے ہندوستان سے بھی مدد لی ہے اور آج جو حقائق سامنے آئے ہیں تو فنڈ دینے والے شہریوں کا تعلق اسرائیل, بھارت, امریکہ, کینیڈا, ڈنمارک اور فن لینڈ سمیت کئی ممالک کے ساتھ ہے. خبر دا نااهله روانه دا او اوس حکومت هم دغه دریز لري چې عمران خان صاحب دې نااهله کړی شي هغه د نور الیکشن کې سوا نخلي نه به خپل پارټي مشري هغه کوي خو قانون سوی آئین سوی او حکومت سکولی شي په دې خبره کو د وخت کې مونږ سره سینئر قانوندان د سپریم کورٹ وکیل معظم بٹ ایڈوکیٹ صاحب موجود ہے. بٹ صاحب بہت شکریہ, گاہے بگاہے آپ کو تکلیف دیتے رہے ہیں اور اسی آئینی میٹر پہ ایک مرتبہ پھر آپ کا وقت ہمیں درکار ہے. حکومت ابھی تھوڑی دیر پہلے مولانا فضل الرحمان صاحب نے جو بریفنگ کی ہے ان کا تو ہدف براہ راست عمران خان صاحب ہے نہ کہ ان کی پارٹی. وہ نہیں چاہتے کہ وہ الیکشن لڑیں اور نہ وہ پارٹی کی صدارت کریں یا اس کی چیئرمین شپ کریں. جو اس وقت فیصلہ الیکشن کمیشن نے حکومت کو بھجوایا ہے, تھوڑا بتائیے گا قانون کے مطابق حکومت کیا کر سکتی ہے اور حکومت کیا کرنے جا رہی ہے اور پھر اس کے بعد کا لائے عمل قانونی اور آئینی طور پہ کیا ہوتا ہے. حکومت کا جو کردار ہے اس معاملے میں وہ پوسٹ آفس سے زیادہ کا نہیں ہے. جو الیکشن کمیشن نے بھجوایا 15 روز کے اندر اگر وہ سمجھتی ہے کہ ان معاملات میں جان ہے تو
تو وہ بھجوا دیں گے سپریم کورٹ کی طرف. پھر سپریم کورٹ جو ہے وہ ان تمام امور کی جانچ کریں گی اور اس کے بعد جو ہے وہ فیصلہ صادر کریں گی. تو مولانا صاحب کی جو سٹیٹمنٹ ہے وہ پولیٹیکل تناظر میں تو انہیں فائدہ دے سکتی ہے، لیکن پارٹی کی ڈیزولوشن کا معاملہ جو ہے یہ اتنا بھی آسان نہیں ہے کہ اسے بادی نظر میں سمجھ لیا جائے کہ چٹکی سے فیصلے ہو جائیں گے. یہ معاملات جو ہیں وہ ابھی سپریم کورٹ دیکھے گی اور بڑی احتیاط سے دیکھے گی. سر تھوڑا سا جو ہمارے سننے والے ہیں ان کے لیے ذرا بتا دیجئے کہ دو اس وقت واقعات ہیں جن کو ریفر کیا جا رہا ہے حکومت کی جانب سے. سب سے پہلے اگر ہم بات کر لیں کہ نیشنل عوامی پارٹی اس کو کیوں بین کیا گیا تھا، ایسا کیا ان پہ الزام تھا، اور وہ الزام ثابت ہونے کے بعد جب وہ بین ہوئی تو اس پارٹی کا مستقبل پھر کیا بنا؟ جی وہ ایسی بات ہے کہ وہاں پہ تو قرار یہ دیا گیا تھا کہ نیشنل عوامی پارٹی جو ہے وہ جو ہے ملک دشمن سرگرمیوں میں ملوث ہے. ساورینٹی، انٹیگریٹی، سولیڈیرٹی آف پاکستان جو ہے وہ اس کے چارجز تھے اور وہ وہاں پہ سرٹیفائی ہوئے اور اس بنیاد پہ جو ہے انہیں پارٹی پہ بین لگایا گیا. تو یہ سمجھ لینا چاہیے کہ وہ وہاں ان پر بھارت سے میں خیال ہے فنڈنگ کا کچھ بھارت بھی کا مسئلہ بھی تھا، افغانستان کا بھی مسئلہ تھا، پختونستان کا بھی قصہ تھا، جھنڈے کے بھی قصے تھے، ترانوں کے بھی قصے تھے. یعنی ملک کی ساورینٹی کے خلاف جو ہے نا وہ ان کے اوپر کیس بنا تھا اور وہ چلا تھا، اور وہ پھر جو ہے حتمی طور پہ سپریم کورٹ نے بین لگایا نیشنل عوامی پارٹی پہ، جو بعد میں کسی صورت میں عوامی نیشنل پارٹی کی شکل میں سامنے آ گئی. اور وہی لوگ پھر ANP میں آ گئے اور وہی ظاہر عوامی نیشنل پارٹی بنی اور وہ لوگ آ گئے. اور اس معاملے کا جو ہے وہ جائزہ آج تک نہیں لیا گیا کہ چونکہ اگر آپ ڈسکوالیفیکیشن کا آرٹیکل پڑھیں 62 63 کو ملا کے تو وہ بندہ یا وہ جماعت جو ملک دشمن سرگرمیوں میں ملوث رہی ہو اور وہ ساورینٹی کے خلاف کام کیا ہو تو وہ پھر نہیں آ سکتی قومی اسمبلی میں. تو یہ چیز جو ہے بہرحال وہ فیصلہ جو ہے اپنی جگہ پہ ہوا تھا اور وہ میدان میں موجود ہے. صحیح. اچھا سر، دوسرا فیصلہ جو وہ ریفر کر رہے ہیں وہ فیصلہ تھا ابھی حال ہی میں ہوا نواز شریف صاحب کا کہ ریسیویبل تھا، انہوں نے پھر بھی نہیں لیا. بہت تھوڑی رقم ہے لیکن کیوں نہیں بتایا، لیا نہیں لیا وہ بات کی بات ہے لیکن بتایا کیوں نہیں. تو یہ جو اکاؤنٹ سامنے آئے ہیں، اسد کیسر صاحب کا ہے، محمود رشید صاحب کا ہے، عمران اسماعیل صاحب کا ہے، جتنے بھی یہ لوگ ہیں، ایک تو ان کا مستقبل پھر کیا ہوگا کیونکہ یہ اکاؤنٹ انہوں نے نہیں شو کیے، ان کا جو بیان حلفی ہے وہاں پر بھی یہ مینشن نہیں ہے، ان کے ساتھ کیا ہوگا؟ اور پھر جو ڈکلیریشن عمران خان صاحب نے جمع کرائی ہے اس کی بنیاد پہ یہ کیس کیسے لنک ہوتا ہے؟ اب پہلی بات تو یہ ہے کہ ایک بات کو ذرا ڈسٹنگوش کرنا پڑے گا عمران خان یا اسد کیسر اور پولیٹیکل پارٹی کو. تو پولیٹیکل پارٹی جو ہے وہ خود بھی پرسن کی ڈیفینیشن میں آتی ہے. ہمارے آئین کے اگر آرٹیکل 199 کو دیکھیں آپ تو یہ بھی ایک علیحدہ اینٹیٹی ہے. تو پارٹی کا جو آپریٹ کرنا ہے اس کا ایک میکنزم پارٹی کے کانسٹیٹیوشن کے مطابق دیا گیا ہے. صحیح. تو لہٰذا اب پارٹی کے اندر وہ ایفیڈیوٹ دینا، پھر وہ بھی ظاہر ٹیکنیکل لوگوں کے ذریعے چیزیں آتی ہیں، تو اس میں ایک ہوتی ہے فرد واحد کی ڈائریکٹ ایفیڈیوٹ نا، تو وہ آن فیکٹ پہ تو وہ دے سکتا ہے، لیکن اگر اس میں ٹیکنیکل کچھ کوسچنز انوالو ہوتے ہیں تو وہ اپنی یقین کی بنیاد پہ ان گڈ فیتھ جو ہے وہ نریٹو دے سکتا ہے. ایون ہماری عدالتوں میں بھی جو ڈائریکٹ فیکٹس ہمیں معلوم ہوتے ہیں انہیں تو ہم سیدھا اس پہ حلف لے لیتے ہیں اور بعد میں یہ کہتے ہیں کہ جو باقی جو چیزیں ہیں یہ ہم اپنی یقین کی بنیاد پہ کہہ رہے ہیں کہ انشاءاللہ یہ بھی ٹھیک ہی ہوں گے. تو شائبہ ہے دونوں چیزوں کا اور یہ چیزیں جو ہیں یقیناً دیکھی جائیں گی. یہ کوسچنز آف لا بھی ہیں اور کوسچنز آف کانسٹیٹیوشن بھی ہیں. جو آپ نے ابھی جواز پیش کیا ہے اسی جواز کو ذرا نواز شریف والے پیرائے میں ڈالیں تو ان کی طرف سے بھی تو یہ تھا کہ بیٹے سے تنخواہ نہیں لی، کہیں پہ ایک جگہ پہ وہ تھے، تو اگر وہاں پہ وہ نااہل ہو سکتے ہیں تو کیا یہاں پر بھی نااہلی ہو سکتی ہے؟ وہ تو بالواسطہ معاملہ ہے نا. ان کا نام، ان کا رول پہ ہونا، ان کے نام پہ تنخواہ کا جاری ہونا، وہ تو ڈائریکٹ نام ہے. میرے نام پہ میرا بالکل ذاتی عمل ہے، ان کے نام پہ ان کا ذاتی عمل تھا.
صحیح. یہاں پہ ذاتی عمل کا معاملہ نہیں ہے، یہ پارٹی کا معاملہ ہے. تو پارٹی کا معاملہ ہے، اس کے ظاہر ہے یہ ورچوئل ایک پرسن ہوتا ہے اور اس کے کام کرنے کے اپنے اپنے جو ہیں وہ رولز اور زاویے ہوتے ہیں، اس کی بنیاد پہ اسیس کرنا پڑتا ہے. اچھا سر، دوسری بات یہ کہ اب حکومت کیا کرے گی؟ آپ نے کہا پوسٹ آفس کا کام کرے گی حکومت. حکومت اب ریفرنس یا وہ ڈیکلیریشن جو ہے وہ چیز بھیجے گی سپریم کورٹ کو. طریقہ کار کیا ہوگا جب وہ جائے گا؟ آیا سپریم کورٹ باؤنڈ ہے کہ وہ اس کی بنیاد پہ کیس بنائے یا نہیں؟ وہ بھی کیس دیکھے گی، رجسٹرار کیس دیکھے گا کہ کیس بننا بھی چاہیے یا نہیں، اور پھر وہ کیس کیسے سنا جائے گا؟ نہیں وہ نہیں دیکھے گی، وہ تو الیکشن کمیشن نے دیکھ لیا نا. جی الیکشن مطلب کیس بنے گا. ہاں الیکشن کمیشن نے تو بنا دیا اور وہ پھر 15 وہ بھیج بھی دیا، تو وہ 15 دن کے اندر اندر اس انفارمیشن کی بنیاد پہ وہ جو ہے بھیج دیں گے سپریم کورٹ، اور سپریم کورٹ جو ہے اس چیز کی جانچ کرے گی اپنے جوریسڈکشن کے تحت. اور یہ آرٹیکل 17 کو ملا کے اگر کانسٹیٹیوشن کا دیکھا جائے اور سیکشن 212 کو الیکشن لاز کے دیکھا جائے تو دونوں کو ملا کے پورے ٹرائل کا ہی عمل آپ سمجھ لیں وہ جیسے پورا پروسیس جو تھا وہ نواز شریف صاحب کے لیے ہوا تھا. جیسے نہیں، نواز شریف کا تو بالکل ایک ذاتی معاملہ تھا، یہ پارٹی کا معاملہ ہے. اس میں وہی پروسیس جو نیب کا تھا نا وہ چلے گا. دونوں میں ایک ڈسٹنگوشنگ فیچر بتا دوں آپ کو، جو چیزیں لوگ مس کر رہے ہیں، ساورینٹی، پبلک آرڈر اینڈ مورالٹی، یہ 3 چیزیں آئیں گی. تو پبلک آرڈر آیا، اس سے افیکٹ ہوا ہے، ساورینٹی جو ہے وہ خطرے میں آئی ہے، تو یہ دونوں چیزیں دیکھنی ہوگی. سالیڈیرٹی آف پاکستان کوئی کمپرومائز ہوئی ہے، یہ چیزیں دیکھنی ہوگی. کیونکہ فیچر کانسٹیٹیوشن آرٹیکل 17 آپ دیکھیں گے تو اس تناظر میں فنڈز کا معاملہ ہے پروب کا، لیکن کیا یہ وہ فنڈ ہیں جو کہ اس لیے استعمال ہونے تھے کہ ملک کی ساورینٹی اور سالیڈیرٹی کے خلاف وہ اس کا امپیکٹ ہونا ہے؟ تو یہ چیزیں جو ہیں وہ سپریم کورٹ دیکھنی ہوں گی. سر ایک اور چیز، ایک سیاسی جماعت تھی اور اس جماعت سے متعلق عمران خان صاحب کی جب حکومت تھی تو اس کابینہ نے فیصلہ کیا کہ جی یہ جماعت تو جو ہے وہ دنگے فساد کر رہی ہے اور پورے ملک میں انہوں نے جو ہے ایک طرح سے افراتفری پھیلائی ہے. تحریک لبیک کی بات کر رہا ہوں. کیبنٹ بیٹھی اور انہوں نے اس کو کالعدم ڈکلیئر کر دیا. کل احتجاج ہونے جا رہا ہے اور فیڈرل گورنمنٹ آلریڈی کہہ رہی ہے کہ جو پاکستان تحریک انصاف کی ٹون ہے وہ ٹھیک نہیں ہے. یہ بتائیے گا کہ کسی بھی جماعت کو کالعدم قرار دینا، کیا یہ صرف ایک کیبنٹ کا ڈیسیجن کافی ہے اس کے لیے یا اس کا بھی اپنا کوئی پروسیس ہو سکتا ہے؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ دیکھیں، بنیادی بات تو یہ ہے کہ جہاں پہ آپ کو یاد ہے نا کہ پارلیمنٹ نے جو فیصلہ کرنا تھا وہ کر لیا سپریم کورٹ نے. جی بالکل. اور جو دیکھیے، اگر سپریم کورٹ کہتی ریفرینڈم کرا لو تو لوگوں نے ہی فیصلہ کرنا تھا. اگر سپریم کورٹ کہتی کہ جی الیکشن کرا لو، لوگ فیصلہ کریں گے، تو اس لیے کہ کانسٹیٹیوشن میں تو سپریم جو ہے اللہ کے بعد جو ہے انہی کے توسط سے پھر عوام الناس ہے نا. بالکل. تو سپریم کورٹ نے وہ الیکشن کا پروسیس نہیں چھوڑا اور خود فیصلہ کر لیا. اب اس کے بعد تو سپریم کورٹ کے فیصلوں پہ بھی انگلیاں اٹھی ہیں اور عوام کا جو غصہ ہے وہ بھی سامنے نظر آ رہا ہے. تو دیکھیں عوام جو ہے اس کو کس طریقے سے اس کے احساسات مجروح ہوئے یا ہوئے ہیں نہیں ہوئے، وہ کس طریقے سے ریئیکٹ کرتے ہیں، یہ تو عوام کا ڈومین ہے نا. الٹیمیٹلی دے آر دی پیپل جن کے لیے گورنمنٹ بھی بنی ہے، حکومت بھی بنی ہے، عدالتیں بھی بنی ہیں. اچھا سر، وہ ریئیکشن یہ جو آپ نے بات کی تو یہ جو پابندی ہے کیا حکومت لگا سکتی ہے؟ ہاں بالکل. پروہیبیشن پبلک آرڈر جو ہے وہ لگا سکتی ہے، دفعہ 144 بھی نافذ کر سکتی ہے. وہ سمجھتی ہے کہ اگر لا اینڈ آرڈر کی سچویشن ہے اور اسے کنٹرول کرنا لازمی ہے تو وہ بالکل لگا سکتی ہے. اس لیے کہ اگرچہ احتجاج کرنا بنیادی حق ہے، لیکن آپ وہ احتجاج ایسے بھی نہیں کریں گے کہ ملک کا وجودی خطرے میں پڑ جائے یا پبلک آرڈر جو ہے برے طریقے سے متاثر ہو جائے، کمپرومائز ہو جائے نا. تو پھر اس صورتحال میں صورتحال یہ ہے کہ آپ دفعہ 144 لگا سکتے ہیں. گورنمنٹ کی ریٹ جو ہے وہ تو ظاہر ہے نافذ ہو سکتی ہے. تو مطلب وہ جماعت کو بین کر سکتے ہیں؟ نہیں وہ جماعت کو بین نہیں کر سکتے، وہ بندوں کو پکڑ کے اندر کر سکتے ہیں. سر تحریک لبیک کو تو فیڈرل کیبنٹ نے بین کیا تھا. دیکھیے اسے ملک دشمن پارٹی قرار دے دیا تھا. دیکھیے الیکشن اس کی ادھر جو ہے انہوں نے الیکشن کو اسٹریٹجائز نہیں کیا بلکہ اس فہرست میں ڈال دیا کہ یہ ملک دشمن ہے. صحیح. اچھا سر ایک اور چیز، اگر یہ بات سپریم کورٹ جاتی ہے تو کیا کوئی ایسا آئین کیا کہتا ہے، قانون کیا کہتا ہے کہ یہ فیصلہ کتنے ٹائم میں ہوگا، یا سپریم کورٹ خود طے کرے گی کہ ہم کتنے ٹائم میں کریں، مہینے میں، ہفتے میں، سال میں، 2 سالوں میں، یا کوئی ٹائم اس کے لیے فریم نہیں ہوگا؟
کچھ یقیناً اسے پرائرٹی دے گی. اسے پتہ ہے کہ پبلک امپورٹنس کا انتہائی امپورٹنٹ وہ میٹر ہے. اب یہ سپریم کورٹ ہی نے ڈیسائیڈ کرنا ہے. اب سپریم کورٹ چاہے دنوں میں کرتی ہے چاہے ہفتوں میں کرنی ہے, یہ وہ مٹیریل جو ان کے سامنے آئے گا اس کی بنیاد پہ وہ طے کرے گی کہ اس کی فارمولیشن کتنی جلدی اور کس طریقے سے ممکن ہے. اچھا ایک اور چیز, دو چیزیں اس وقت حکومت نے اپنے نشانے پہ لی ہوئی ہیں. ایک تو وہ چاہتے ہیں کہ عمران خان صاحب نااہل ہوں, پارٹی نااہل نہ ہو. اگر پارٹی بین ہوتی ہے تو سیناریو کیا بنتا ہے؟ اگر عمران خان صاحب نااہل ہوتے ہیں تو کیا آگے قانونی طور پہ وے فارورڈ ہوگا؟ عمران خان کے اچھا آپ نے کہا اگر ہوتے ہیں تو بات یہ ہے کہ لیڈر ہے, لیڈر کا مطلب ہے ہیونگ فالوورز. جس لیڈر کے فالوورز ہوتے ہیں نا اسے کوئی بھی بین نہیں کر سکتا. غفار خان کو کوئی بین نہیں کر سکا, ٹھیک ہے, باوجود اس کے کہ سپریم کورٹ کی ججمنٹ بھی آ گئی, ٹھیک ہے, اور اس کی پارٹی کو بین کیا باوجود اس کے ان کے لوگ آج بھی اسمبلی میں بیٹھے ہوئے ہیں. تو بات یہ ہے کہ جس کے پیچھے واقعی لوگ ہوتے ہیں, عوام ہوتی ہے نا, اس کا بیگ اس کو بٹھا دینا یہ جو ہے تاریخ ثابت نہیں کرتی. لیکن وہ پارلیمان سے باہر ضرور بیٹھ جاتا ہے. لیکن وہ اس کی چوائس ہوتی ہے. دیکھیں نہیں بیٹھے نا, میں نے آپ کو کہا کہ ولی خان بھی آ کے بیٹھے, میں نے آپ کو کہا کہ اب ان کی اولاد بھی آ کے بیٹھی ہوئی ہے, اگرچہ ان کی پارٹی کو ملک دشمن پارٹی قرار دے دیا تھا سپریم کورٹ نے. تو بات یہ کہ ہاں الیکشن کے آرٹیکل یہی بتاتے ہیں کہ اگر کوئی ملک دشمن پارٹی نہیں سر, میں آپ سے یہ کہہ دو دیکھیں دو چیزیں ہیں. پارٹی پہ بات کرتے ہیں لیکن پہلے اگر پارٹی کا ہیڈ جس طرح نواز شریف صاحب نااہل ہوئے, اگر عمران خان نااہل ہوتے ہیں تو پاکستان تحریک انصاف کیا وہ برقرار رہ جائے گی؟ پارٹی کے اندر ایک اور الیکشن ہوگا, نیا سربراہ آئے گا؟ چونکہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر ایسا ہو جائے تو بات یہ ابھی بھی پارٹی نواز شریف چلا رہا ہے نا, تو بالکل تحریک انصاف بھی عمران کے کہنے پہ چلے گی, عمران خان کے صحیح ہے. اچھا سر ایک اور سیناریو, جس طرح آپ نے نیب کی بات کی, نیشنل عوامی پارٹی بین ہوئی, اگر پی ٹی آئی بین ہوتی ہے, اگر ایسا فیصلہ آتا ہے تو کیا سیناریو بنے گا؟ کیا یہ تمام خیبر پختونخوا اسمبلی کے ممبران, سینٹ کے ممبران, ہمارے جو سندھ کے ممبران ہیں, پنجاب حکومت ہے, اس کا کیا مستقبل ہوگا پھر؟ بات یہ ہے کہ یہ بھی ایک کویسچن ہوگا جسے سپریم کورٹ کو ایڈریس کرنا پڑے گا. قومی ممبران تو وہ ہیں ہی ہیں. اگر پہلی بات یہ کہ پارٹی ڈیزالو ہو جاتی ہے, سپریم کورٹ کر دیتی ہے, تو پارٹی کا وجود ہی نہ رہا, تو پھر اس صورتحال میں یقینی طور پہ وہ میں نے کہا نا کہ 63 ہے کہ اگر آپ کی پارٹی جو ڈیزالو ہو گئی اور وہ ملک دشمن قرار دے دی گئی ہے, اور یا تو پھر تو وہ اس کا کوئی بندہ قومی اسمبلی کا ممبر رہ ہی نہیں سکتا. تو ظاہر ہے ان کی سیٹیں خالی ہوں گی, تو وہ تو آرٹیکل موجود ہے. اس کا پھر میکنزم بہرحال بنانا پڑے گا عدالت کو, پھر وہ کویسچن بھی لے کے آنا پڑے گا, پھر وہ کویسچن جو ہے وہ ایڈریس بھی ہوگا, اس پہ وقت بھی لگ سکتا ہے. تو وہ ٹائم کنزیومنگ پروسیس ہے جو اگلے الیکشن تک چلا جائے گا. صحیح. اور آخری سوال سر, اگر یہ دونوں جو ہیں وہ فیصلہ ان کے خلاف نہیں آتا, نہ پی ٹی آئی کے خلاف نہ عمران خان کے خلاف, الٹا فیصلہ آتا ہے ان کے حق میں, تو کیا سیناریو بنے گا؟ میرا تو خیال یہ ہے کہ اس کا فیصلہ بادی نظر میں کچھ اسی طور جاتا ہوا دکھائی دے گا. تو اس لیے کہ آپ یہ فنڈنگ کا دیکھ لیں کہ ممنوع فنڈنگ, ممنوع ممالک سے فنڈنگ کی بات آ گئی, فورن فنڈنگ سے ممنوع میں بات آ گئی. ہاں اس پہ تو آ گئی ہے. پھر وہ جو کنٹرڈکشنز بھی آنی شروع کر دی ہیں, جو 13 اکاؤنٹس میں دیے ہیں جتنے بھی ہیں, ان پہ بھی کنٹرڈکشنز لوگوں نے دینی شروع کر دی ہیں. تو بادی نظر میں یہ ایک پولیٹیکل موو لگ رہی ہے, جو کہ میں یہ پولیٹیکل انگ میں آپ کو جواب دے رہا ہوں, وہ یہی ہے کہ پھر زیادہ پاپولر ہوگا عمران خان اور زیادہ عوامی سپورٹ کے ساتھ آئے گا. بہت شکریہ معظم بٹ صاحب, کافی تصویر خبر آئی اکڑا چے سس کی دیشی کما سیناریو چاہتا کے ایڈریس کی دیشی, چاہتا چرتا فائدہ کی دیشی, چاہتا کم نقصان کی دیشی, درے دے وقت کے پاسبل ریزلٹس خکاری دا پورا چکمونگا کیس انالیسز ہو کر پہلا نے دا یا کہ عمران خان صاحب نا اہل کی گی پارٹی با داغا پاتیشی آغا بسیٹ ناخواشی داغا پزا بل کسراشی کے بنی خو پارٹی با آغا رن کی شاتا بکینی وزیر اعظم باغنی سنگا چے دے وقت کے نواز شریف صاحب نا دے خو پارٹی با داغا پا کنٹرول کی وی بلا سیناریو دادا چے عمران خان صاحب نا اہل نشی پارٹی نا اہل شی پارٹی کا نا اہل کی گی نو دا ٹول ممبران ایم پی ایز ایم این اے سینیٹرز دا ٹول ڈی سیٹ کی گی دے سارا نو بیا با دا ہم سپریم کورٹ آف پاکستان ایڈریس کی چیز سارا کول سے دی اور بیا با عمران خان صاحب ہم پاتی کی گی عوام الیکشن کی خوپنی میں نماندے با پارٹی رجسٹرڈ شی سنگا چی نیشنل عوامی پارٹی نا پس اے این پی عوامی نیشنل پارٹی میں خطر آگلا درہم خبرہ سنگا چاہی ذکر ہوکا چی دا عرصہ دا عمران خان صاحب خلاف ثابت نشی اور سپریم کورٹ ورچ دا با سرنا پورا با دوبارہ پروب کی گی کالتا پروب کی گی اور التا اغوی مطمئنہ مسئلہ نشتا نو بیا بس کی گی. فبا پاکستان تحریک انصاف
د ګل پرز دا فیصله شوی وه. عمران خان صاحب دعوه کړې وه او اعلان یې کړی چې موږ به زیارت پرز الیکشن کمیشن مخې ته احتجاج کوو. هم د ګل پرز دا خبره مخې ته راله چې سبا به دغه سپریم الیکشن کمیشن خپله فیصله اوري. سبا زیارت دی، سبا به سهار 11 بجې الیکشن کمیشن دفتر مخې ته پاکستان تحریک انصاف احتجاج کوي او دغه احتجاج باره کې وفاقي وزیر داخله رانا ثناء الله صاحب هم څه خبرې کړي دي. تاسو هم واورئ. الیکشن کمیشن آفس پہ جو ہے وہ حملہ آور ہو سکتے ہیں. تو اس صورتحال میں ویسے بھی کیونکہ آپ کے علم میں ہے کہ اس کے اوپر سپریم کورٹ آف پاکستان کے ڈیسیجنز ہیں، اپنا اسلام آباد ہائی کورٹ کے ڈیسیجنز ہیں کہ ریڈ زون میں کوئی پروٹیسٹ جو ہے وہ الاؤڈ نہیں ہے. سپریم کورٹ اور اسلام آباد ہائی کورٹ نے مختص کیے ہیں وہ H9 جو گراؤنڈ ہے وہاں پہ لاسٹ ٹائم جو ہے وہ سپریم کورٹ نے الاؤ کیا تھا، اور اس کے علاوہ H9 پارک ہے، F9 جی، جہاں پہ آپ اس سے پہلے جو ہے وہ پروٹیسٹ کرتے رہے ہیں. تو ان جگہوں پہ آپ کو جو ہے وہ جو بھی سہولت فیسیلیٹیشن ہے وہ ہم مہیا کرنے کو تیار ہیں. وہاں پہ آپ کو سیکورٹی وغیرہ ہر چیز جو ہے وہ مہیا کی جائے گی. تو آپ وہاں پہ اپنا پروٹیسٹ جو ہے وہ رجسٹرڈ کروائیں. ریڈ زون میں قطعاً جو ہے وہ داخلے کی اجازت جو ہے وہ نہیں دی جائے گی، اور اگر کسی نے فورسبلی جو ہے وہ داخل ہونے کی کوشش کی تو اسے پھر جو ہے وہ روکا جائے گا قانون کے مطابق، اور پھر کل کو آپ کا گلہ نہیں ہونا چاہیے. موږ نو ګیله نه کوي چې بیا موږ څه وکړل که تاسو دغه ریډ زون کې رالی. یو کلو دمکي د فیډرل ګورنمنټ لخوا پاکستان تحریک انصاف ته که تاسو رالی ریډ زون ته نو بیا موږ نه ګیله نه کوي. دې نه پس نورې خبرې هم رانا صاحب وکړې، هغه دا هم وویل چې موږ صرف شلینګ کړی او پاکستان تحریک انصاف چې بربریت دی دې ځل به خبره ډېره مخې ته ځي. یو کلو دمکي یې ورکړې ده، ګورو چې سبا څه کېږي. صرف اسلام آباد کې نه، پیښور کې به هم دغه احتجاج وي او پوره پاکستان کې چې کم ځای کې غټ ښارونه دي هلته د الیکشن کمیشن دفتر مخې ته به سبا 11 بجې پاکستان تحریک انصاف احتجاج کوي. ګورو چې دې حوالې سره بیا سبا څه کېږي. یو ډېر شانته واخلو. ویلکم بیک. اوس به خبره کوو د کابل حوالې سره او د امریکې صدر جو بایډن دا تصدیق کړی دی چې هغوی په کابل کې یوه ډرون حمله کې د القاعده مشر ایمن الظواهري ټارګټ کړی او هغوی هلته کې په حق رسېدلي دي، هغې هلته وجلی دی او دا هم ویلي دي چې هغوی په خپل کور کې کابل کې چې کوم د هغوی کور دی د هغې په بالکني کې ولاړو نو صرف دغه ډرون اټیک کې صرف هغه ټارګټ شوی دی او د کور یو کس هم بل نه دی خوږ شوی، سیویلین هغې کې نه دی متاثره شوی، صرف دا یو کس مونږ وجلی دی. د هغوی دا دعوه ده او دا ایمن الظواهري دی. د افغان حکومت لخوا د دغه ډرون حملې حوالې سره کافي غندنه هم هغوی کړې ده او ورسره یو ټوټر اکاونټ نه دا خبره هم راغلې ده چې دا خبر تصدیق صحیح نه دی، دا خبر صحیح نه دی. اوس څومره حقیقت دی څومره نه دی په دې به خبره کوو. د وخت کې مونږ سره سینئر صحافي او د دی نیوز انټرنیشنل پېښور کې مشر مشتاق یوسفزئی صاحب موجود ہے. سر شکریہ. مشتاق صاحب، یو خدا چې امریکا تصدیق کوي چې ایمن الظواهري په دغه حمله کې هغوی وجلی دی، بل خواته اطلاعات دا دي چې افغانستان حکومت دا وایي چې هغه په دغه ځای کې نه و. ستاسو سورسز څه وایي سر چې آیا هغه هلته کې موجود و او که نه، او که هغه هلته کې موجود و نو بیا دا څومره ګټه کیدی شي د امریکې دپاره؟ ډېر مهرباني فهیم صاحب، اصل کې دا خو ډېر غټ خبر دی او که تاسو ته یاد شي دې نه مخکې چې اسامه بن لادن وژل شو پاکستان ښار ابتاباد کې، نو هغه وخت کې چې کوم امریکي صدر و باراک اوباما جی په خپله باندې راغی، هغه پریس کانفرنس وکړو، هغه دا اعلان وکړو. اوس جو بایډن چې دی په خپله باندې راغی او دا ډېر کم کېږي چې هغه ایوننګ کې هغه داسې بیان ورکړي میډیا ته، نو هغه راغی. دې مطلب دا دی چې دا یو ډېر غټ خبر دی امریکې دپاره چې د هغې صدر په خپله باندې اعلان کړي. نو او په خپله باندې امریکا وایي چې موږ ته ډېر زیات قوي معلومات او دې په دغه کور کې و، اول د فیملی شفټ شوی وه کابل ته، بیا دې راغی. نو هغې دا وایي چې په ده باندې څو میاشتو نه زموږ نظر و او دې چې دې کور ته سره راغی نو بیا دې بهر نه وتی او سهار کې به دې د مونځ نه پس هغې دا وایي چې د دغه کور بالکونې ته به دې راوته. نو بیا هغې امریکا خپله باندې دا وایي چې دا څو وارې د کور چې کوم دی نقشه
د کوم میټریل استعمال شوی دي خو کې څومره کورونه دي نو دا ټول د امریکای د صدر سره شریک شو او هغه ته بیا دا یقین دي هغه شوله چې دا عمل به موږ په داسې وخت کې کوو چې دی یوازې وي د سره نور کیجوالټیز نشي د ماشومان د ښځه یا ګاون کې دوه نشي نو دوی دا وایي چې کله دی راووته سهار مونږ نه پس تقریبا 13 منټه شپږ بجې وي سهار د کابل کې د خاري ورځ وه نو دوی وایي چې موږ بیا د ډرون نه 2 میزایل فایر کړل او دغه دیم کې دی یوازې اوس دی واقع نه پس مکمل خاموشي ده یعنی افغان حکومت چې ونو موږ ته اطلاع وه چې داسې واقع شوې ده خو وايي وخت کې ما خپل باندې افغان طالبان سره خبره شوې نو هغوی وایي چې یاره داسې هېڅ قسمه واقع نشته بیا یو څو ګنټې پس د کابل پولیس چې کوم ترجمان دی خالد زدران بیا ما ته هغوی وایي چې دا کابل کې یو خوشي کور و او هغې باندې یو راکټ گزار شوی دی داسې ونه بیا ماښام ذبیح الله مجاهد چې کوم د هغې ترجمان دی هغه بیا اعلان وکړه چې یاره مونږ تحقیقات وکړل او زموږ معلومات دا دي چې امریکایي یو ډرون کړی دی کابل کې او دا هغوی وایي چې دا د انټرنیټ اصولو خلاف ورزي ده دا دوحه معاهدې خلاف ورزي ده خو هغې نه پس هغوی په دغه بیان کې هېڅ نه دي ویلي چې دا ډرون حمله چې څوک وژلي شوي دي که نه دي وژلي شوي که وژلي شوي دغه څوک دي خو زما چې کوم معلومات دي هغه دا دي چې طالبان یو خو ډېر زیات دا د هغوی دپاره یوه غټه صدمه ده او هغوی پریشانه په دې دي چې طالبان سره نه ما خبرې کوي د هغوی دا وایي چې یاره موږ دپاره دا د خوشحالۍ خبر دی چې دومره موده چې په افغانستان کې د امریکایي فوجونه وو ناټو وه او دا سړی محفوظ و دی په هلمند کې وو خو دی محفوظ و اوس داسې وخت کې دی په نښه شو چې په افغانستان کې طالبان حکومت ته بیا چې کوم ځای کې د ده دا کور و دا شیرپور علاقه ده او دا ډېر زیات غټ غټ کورونه دي او دا چې کوم پخواني قمندانانو جنرال رشید رستم او د اشرف غني د حکومت چې کوم وزیرانو ډېر مهم خلک دا کورونه هغوی جوړ کړي وو دا ډېر ګران کورونه دي نو بیا چې کله طالبان حکومت راغی نو ټول خلک ووته د افغانستان دا کورونه بیا طالبانو قبضه کړي دي نو دا ډېر زیات های سیکیورټي زون دی دې ته هر څوک کلیم نه شي په دې کې په دې وخت کې چې کوم دغه علاقه ده چې کوم ځای کې دا کور په نښه شوی نو په دې کې طالبانو ډېر مهم خلک اوسي نو اوس دا یاره په هغې هم ده چې ځکه چې په دې حکومت کې هم داسې خلک شته طالبانو چې هغوی خو ډېر اهم عهدې ورسره دي او هغوی هم وانټډ دي ځکه چې د ایمن ظواهري په سر باندې 25 ملیونه ډالر انعام داسې اوس په افغان طالبان خلک چې د هغوی په سر قیمتونه دي نو یو غټه مسله ده افغان طالبان اوسه پورې هغوی نه د دې تصدیق کړی دی او نه یې انکار کړی چې ګنې د سړی نه دی مړ شوی پرون میټینګونه کېدل نن هم کېدل چې یاره مونږ څه وکړو که مونږ ریاکشن ښایي نو څنګه وښایو که ونه ښایو دا بل خبر ده چې هغوی باندې اوس یو دا غټ فشار روان دی هغوی خو دا کوشش کوو چې انټرنیشنل کمیونټي موږ ومني زموږ حیثیت ومني اوس به امریکا دا بهانه جوړوي چې یاره تاسو خو په دوحه معاهده کې دا وعده کړې وه چې ستاسو خلاف په ستاسو ځمکه بل څوک استعمالي نه هلته به القاعده نه پاتې کېږي نو که واقعي امریکا ثبوتونه مخې ته راوړي چې دا شیخ ظواهري هلته و دا د القاعدې مشر و نو بیا به خامخا طالبانو مشکلات سیوا کېږي او سر دا چې کوم دا واقعه شوې ده څه به وایې چې د طالبان حکومت هلته کې آلریډي ډېرې مسلې دي هغوی ته که هغه فاینانشل مسله شي هلته را بیا چې کوم دې وخت کې داعش خراسان دی د سیکیورټي مسله ده او بیا امریکا هم په هغې باندې حمله کوي نو دا خو بیا د هر طرف نه هغه حکومت ګیر دی هغه بیا څه کوي دې سره د هغې مشکلات ډېر دي دې کې شک نشته او د هغې سره دونه وسایل نشته چې دا ټول مشکلات اوس حل کړي ځکه چې طالبانو ډېر کوشش وکړه خو یو ملک هغې په رسمي توګه باندې نه پېژني نه حالانکې د ډېرو ملکونو هلته کې استخبارخانې شته خلک خپل کار کوي او طالبانو هم دننه غوړې طالبان په دې خفه هم دي چې کوم د دوی توقعاتو چې موږ د اسلامي نظام نافظ کوو هغه هم نشي کولی ځکه چې د هغې مجبورۍ دي او دغه یو مسله ده چې د جنکو د سکولونه د شپږم جماعت راپورته بند دي نو انټرنیشنل کمیونټي دا خبره کوي چې تاسو که دا سکولونه کولو کې میډیا دا ده کې نور خلک چې کوم سیاسي خلک ته هغوی شامل کړي نو بیا به کېدای شي تاسو حکومت خلک ومني نو د هغوی مشکلات سوا دي او القاعده چې و نو افغانستان کې ډېر حده پورې کمزور شوی و چې کله 2011 کې بن لادن مړ شو نو بیا دی د القاعدې مشر شو
او د زیاتره وخت د تیر کړو په هلمند کې موسی کلا غرور دي دلته پاتې کېده د سر مشفق خپل کمانډوز هغه هم د مصر او دې په داسې غونو کې پاتې کېدو چې طالبانو ما ته خبر کوله چې موږ به دا ځکه دې پاتې کوو چې هغه یو په آبادي کې موقع غرونو کې بل جون دومره ساده و چې خلکو د نور دنیا نه خبر نو ځکه دې محفوظ پاتې شو په دغه وخت کې بل اوس چې دی نو په افغانستان کې طالبان دپاره غټ چې کوم مشکل دی نو هغه دا داعش دی ځکه چې هغه ډېر زیات ورو مضبوطیږي او خاص کر په دې چې کوم مشرقي صوبې دي کونړ شو ننګرهار شو نو دا هغې لپاره سیکورټي چې لږ شته خو طالبان هم پریشانه دي طالبان په دې پریشانه دي چې هغې جنګ نه ستړي دي او هغې بشري هم دا نه غواړي چې تېر شوي حکومت هم د هغې اسامه بن لادن القاعدې په وجه ختم شوی و نو دا ځل هغې کوشش کوي چې دا څومره مېلمانه دي د بهر دنیا که پاکستانیان دي که چینیان دي د ازبکستان خلک دي عربان دي د القاعدې والے دي چې دوی مېلمانه خو به وي دوی به دلته کې هغوی ورته چای روټۍ ورکوي خیال به ساتي خو طالبان نه غواړي چې دا خلک د دوی خاور استعمال کړي او بیا سبا یو غټ مشکل هغوی ته جوړ شي دا ټایم هغوی بالکل په دې پوزیشن کې نه جنګ دوباره شروع شي اخرنی سوال سر د دومره غټې واقعې نه پس د القاعده مستقبل چرته ګوره نو دلته په دې ریجن کې خو القاعده تاسو ته مخکې ما وویل چې ډېره کمزوره شوې ده یو خو دا وه چې د هغې ډېر زیات مشران پاکستاني قبایلي علاقو کې په ډرون حملو کې وژلي شو بیا افغانستان کې د هغې ډېر خلک مړ شو بیا افغان طالبانو په دې باندې یو پابندي لګولې وه چې تاسو به په خپله باندې کارونه نه کوئ ځکه چې پخوا چې کله بن لادن هغې د نور عربان نه له ظواهري هغې هغه وخت کې طالبانو سره دونه قوه نه وه وسایل نه خو بیا وروسته چې کله طالبانو دا جنګ شروع کړو نو هغې سره ډېر خلک راغی هغوی په خپله باندې خپل خلک ټرین کړل هغوی سره پوهه پوټک راغی وسایلو سره سیوا شي نو بیا د هغوی په القاعدې باندې انحصار کم و نو ځکه هغوی زیات توجه نه ورکوله نو بیا دا خلک دوی کنټرول کړي وو افغانستان کې به دوی چې جنګ کوو نو دوی به طالبانو د کمان لاندې کار کوو بل دوی داسې نشي کولی چې افغانستان نه په نور ملکونو کې کاروایي وکړي تاسو زه چې دومره انټلیجنس تیز دی چې کله هم چینیان بازار ته راوځي ځکه ملته کې سنګیان خلک چې ملیټنټس دي یا مارکیټ ته راشي نو په هغه ټایم باندې بیا د چین سفیر ناست دي طالبانو ته چې هغوی بیا دغه دي نو ځکه د طالبانو مجبورۍ دي هغوی غواړي چې دا نور هېوادونه دي چې دوی سره کومک وکړي او د دې لږو خلکو په وجه باندې هېڅ کار خراب نه شي نو القاعده په دې ریجن کې خو کمزوره شوې ده خو په نور ملکونو خاص کر په افریقا کې چې دی نو هغوی مضبوط دي د هغوی ټول فوکس دلته کې دی صحیح ډېره شکریه مشتاق یوسفزئی صاحب سینئر صحافي او څنګه یې ذکر وکړ چې افغان طالبان کوشش کوي چې خپل حکومت وکړي او خپل ملک کو چلی ملوانه دي راغلي دي بالکل اوسه خو زمونږ ځمکه به نه استعمالوي دا ډېره غټه خبره ده چې دا کله پهلنی پریس کانفرنس و یا دویم پریس کانفرنس و ذبیح الله مجاهد صاحب خبره کړې وه چې زمونږ ځمکه به د چا خلاف هم نه استعمالیږي دا ډېره غټه وعده هغوی کړې وه غټ لاز یې کړو او هماغې لاز باندې اوس ګورو چې کله پورې هغوی قایم دي او څنګه مشتاق صاحب وویل تقریبا کال برابرېږي اگست شروع دی او 15 اگست به یو کال برابر شي که یو کال کې دننه داسې هېڅ قسمه څه غټه واقعه مخې ته نه ده راغلی چې هغه افغانستان نه پلانټ شوي نو مطلب دا چې اوسه پورې طالبان کامیابه دي ځمکه د چا خلاف هغسې نه ده استعمال شوې څنګه چې مخکې کېده کوم علاقې یې سره کنټرول کې دي یا د حکومت کولو به هم لږ ټایم لګي چې څنګه کېدي شي به کتل غواړي خو ایمن ظواهري یو ډېره غټه ګټه دې وخت کې امریکې ته ترلاسه شوې ده یو وړه شنت واخلو تاسو ته پروګرام کې یو ځل بیا هرکلی وایو هر ځای کې لوبه د پیسو ده او دغه پیسې د خیبر پښتونخوا حکومت سره هم نشته چې هغه ملازمینو ته د هغوی تنخواګانې ورکړي دومره فاینانشل کرنچ د وخت کې په خیبر پښتونخوا کې روان دی خو څوک مني نه هر یو کس وایي چې نه هر څه کنټرول دي که کنټرول دي نو نن په 3 اگست باندې هم د خیبر پښتونخوا زیاتره سرکاري محکمې خپل ملازمین ته تنخوا هغوی نه ده ورکړې ولې نه ده ورکړې ولې تنخوا لیټ شوه او اوس لږ ساعت وړاندې چې کله میونسپل ملازمین دړکه ورکړه چې هغوی به سبا نه پوره پیښور کې سټرایک کوي کار به نه کوي او احتجاج به کوي دھرنه به کوي دغه صوبایي اسمبلی مخې ته نو صوبایي حکومت زر زر کېناسته او WSSP ته تقریبا 59 کروڑه او 50 لکه روپۍ 675 ملین روپۍ هغوی جاری کړي هغه پیسې کم چې نن نه یو میاشت اول مطلب د جولای په پهله هفته کې جاری کول و
صرف خبره تنخواګانو نه ده، نور چې کوم مراعات دي یا کومې وعدې دي، غټ اختر تیر شو د هغې میاشت برابرېږي، اوسه پورې هغه الاونس هم دغې ملازمین ته نه دی میلاو. دې وخت کې موږ سره ریاض خان صاحب موجود دی، چیئرمین دی دغې WSSP ملازمین اسوسیشن. ریاض صاحب ډېره شکریه. یو خو دا راته ووایه ریاض صاحب چې تاسو لپاره خلک کېناستل او دغه پیسې کمپنۍ ټرانسفر شوې، سبا به احتجاج کوئ او که کالم واپس واغشته؟ السلام علیکم. لاول خو ستاسو شکریه ادا کوم. مونږه 4 تاریخ باندې هړتال اعلان کړو چې مونږ ته صوبایي حکومت نن فند جاری کړو 67 کروڑ 50 लाख روپو چې مونږ تراکو او WSSP منیجمنت چې کوم د بانکونو ته چې کو نه ولېګل سبب ان شاء الله ټول ملازمینو ته د تنخواه میسج راشي، سبب تنخواه چالو شي. نو مونږه کال چې کوم د هړتال کړو هغه مونږ واپس واغستو، سبب مونږ ټول ملازمینو ته دا هدایت جاری کړو چې هغه خپل کار خپل شوق. نو ریاض صاحب ولې تاسو احتجاج ولې کړی؟ دا خو د هر سرکاري ملازم حق دی چې یکم تاریخ راځي تنخواه به هغه ته ملاویږي. مونږه اصل مسله دا د WSSP یو کمپنی دا مونږه هغې ته چې لاړ شو نو هغې وایي چې یاره مونږ ته صوبایي حکومت فند نه جاري کوي. نو هغه فند دپاره مونږه دا هړتال اعلان کړی او دې ځل په زمونږ دغه کې چې دا مونږ ته کوم مشکلات پیدا شو، زمونږ دا ملازمین دومره دغه شو سفر شو، نو دې کې صرف دغه یو ارشاد نه دی، ارشاد صاحب ډیپټي سیکرټري ایډ باندې دو لوکل ګورنمنت د 19 ورځې د ځان سره فعل ایثار کړو. الله یې دله د دې سزا ورکړي. ګوره نه ریاض صاحب زه دا وایم چې کومه ستاسو حق دی په یکم تاریخ باندې 19 خو ټیک ده، خو دا ګرانټ خو پهلنۍ هفته کې جاری کېږي، د جولای په پهلنۍ هفته کې. اګست ته خبر ولې راغلی ده؟ دی اصل مسله دا و چې دا لوکل ګورنمنت کې کم زموږ ډیپټي سیکرټري ارشاد صاحب زه دا وایم ریاض صاحب هغوی خو فایل 19 ورځې ایثار کړو که نه؟ دا راته ووایه چې PDA امپلایز ته هم تنخواه نه ده میلاو، د هغوی په دې کې څه ګناه ده؟ هم د تنخواه نه بغیر ناست دي. نو مونږ حکومت نه دا دغه کړو چې یاره مونږ د تنخواه په ټایم راکړي. مونږ خو بار کوشش کوو، خو پکې مسلې داسې راشي چې لکه صوبایي حکومت طرف نه فند نه جاري کېږي، نو د هغې د وجې نه هغې سره پیسې نه وي. ما دا تقریبا 10 ورځې مسلسل هیډ آفیس زمونږ په حیات آباد فیز 7 کې دی او تاسو اعلان کړو چې به فاینانس ډپارټمنټ مخې ته احتجاج کوئ. نو ارشاد صاحب خو په خپله په بلدیات کې کینی، تاسو احتجاج د فاینانس ډپارټمنټ پسې کوی لګیا او فاینانس ډپارټمنټ خو پیسې تقریبا 19 مخکې جاری کړې وې، خبره په AG آفیس کې نښتې وه، دھرنه د صوبایي اسمبلی مخې ته کېده، نو دا هر څه ډېر ګډوډ نه و؟ اصل مسله دا و چې زمونږ لاول دغه چې کوم نو دا د لوکل ګورنمنت چې کوم دا ډیپټي سیکرټري دی لاول فیل د سره په 13 تاریخ د تلو او 30 تاریخ پورې د ځان سره ایثار کړو. دا چې کله په دې کې زمونږ بورډ چې کوم چیئرمین دی رضوان بنگش صاحب دا ډیره شکریا ادا کوم چې هغه کله ګرالو سیکرټري صاحب سره ملاقات وکړو، هغه بیا هغه ایډمن راوغوستو، هغه ورته ویل چې WSSP له ولې پیسې نه ورکړې. هغې نه پس بیا هغه فیل چې څه ټایم کې دغه کو نو بیا فاینانس ته لاړو. فاینانس ته چې کله لاړو نو بیا هلته زمونږ د فاینانس ډپارټمنټ چې زمونږ کوم کسان دي هغه روزانه سیکرټریټ ته بتله، په پیله ورځ باندې هغوی لاړل، نو هغوی چې کوم کس سره فیل و نو هغه د ابتاباد و، نو هغه په هغه ورځ باندې رانلو، هغه ویل مړی شوی دی. بیا په بله ورځ باندې چې کوم ډایرکټر ته هغه فیل مارک شو نو هغه ترې نه پټ شو. ښه ریاض صاحب یو بله خبره، تنخواه خو راله، خو ستاسو د DRA مطالبه، ستاسو دا غټ اختر چې کوم الاونس د هغې مطالبه، د هغې به اوس څه کېږي؟ دا ټول به انشاءالله راکوي اور ټایم خو به دې تنخواه سره به راکړي. کنفرم خبره ده سبا ټولو ته ملاویږي؟ کنفرم خبره ده. که سبا ملاو نه شوه بیا سبا که ملاو نه شي چک به جوړ کړي، بله ورځ به راکړي، هغه مسله نشته چې پیسې راشي بیا پیسې ملاویږي، خو چې کله پیسې نه وي نو بیا خو ملاویږي نه که نه دغه وجه. صحیح ریاض ډېره شکریه. ریاض صاحب مونږ سره موجود و. دا څنګه ذکر وکړه خیبر پختونخوا حکومت زیاتره اټانومس باډیز کوم چې په خپله کار کوي دا یې خپل بورډ دی هغوی ته ګرانټ نه دی جاري کړی او دا هم د دې ملازمین دا احتجاج دھرنا یا ځایي زور چې پای باندې خیبر پختونخوا مجبوره شو او بیا دا پیسې ورکړې. دا څه د دې مسله نه ده، ډېرو یونیورسټیانو ته هم فنډ نه دی جاري شوی چې هغوی ملازمین ته تنخواه ورکړي. د هغوی تنخواهګانې هم د 2 میاشتې 13 میاشت تنخواه هم ته نه میلاو شوې. څنګه موږ د PDA خبره وکړه هغوی ته هم ممکنه ده چې سبا یا بل سبا پیسې میلاو شي. مختلف ادارې نور هم دي، اټانومس باډیز ګرانټ باندې چلیږي او ګرانټ هم ایثار دی. حکومت ته دې وخت کې فائنانشلی غټې مسلې دي،
امید کوو تمه لرو چې دا مسلې به زموږ دغه حکمرانان حل کړي. پروګرام وخت ختم دی، اجازت راکړئ، د الله په امان.